الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا، ولمسلم أولاهن بالتراب. وله في حديث عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا، وعفروه الثامنة بالتراب. رواه مسلم. په دې کتاب او په دې باب کې هغه احادیث بیانېدل چې د طهارت او د پاکوالي سره متعلق و، که هغه د اودس مسلې دي او یا د اوبو د پاکوالي، چې اوبه هغه په څه باندې پاکېږي. نو په دې حدیث کې هم یوه مسأله رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته بیانوي. دا حدیث د بخاري او د مسلم د دواړو د صحیح حدیث دی. چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی: اذا شرب الکلب فی اناء احدکم فلیغسله سبعا. اذا شرب الکلب، کله چې سپی سکاکو کی، فی اناء احدکم، ستاسو د یو کس په لوښي کې، لوښی وي په هغې کې سپی اوبه وڅکي یا بل څه، خو المهم چې دا خپله ژبه دا په دې لوښي کې ورکته کی، او دا ژبه په کې وخوځوي، حرکت وله ورکي. په دې لوښي کې مایع شیزوی، مائع مانا اوبو والا شیزوی، یا اوبوی او یا که خیلم کرده وی سالن وی شورواوی. خو چه سپی پا لوخی که خپل خله او و هلا، نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایی: فلیغسله سبعا. دغ لوخی دابا وزل تاسو وینزی، وزل اولاهن بالتراب، اول زل د اوبو سره به خاوره واچوئ، په خاوره باندې به دا لوښی ښه صفا کئ، او بیا شپږ زل نورو. په روایت د عبدالله ابن مغفل کې الفاظ داسې دي چې نبی علیه السلام فرمایي: اذا ولغ الکلب، ولغا مانا دادا امام نووي رحمه الله فرمائي: هو ان يدخل الكلب لسانه في المائع فيحركه. چه سپیخ پل جبا پلوخی کی وردن نکی، او پده کی دا خپل جبا داسی خوزوی
نبی علیہ السلام فرمایي چې کله په لوښي کې سپی دا ژبه دغه شانتې حرکت وله ورکي نو تاسو څه وکئ؟ فاغسلوه سبعا وعفروه الثامنة بالتراب او یوزل ورسرا په خاورو کې دا اوبه ککړې کوي، یعنی خاورې او اوبه ګډې وړې کوي چې دا لوښی ښه صفا شي. وعفروه الثامنه، د دې ترجمه اهل علم دغه شانې کوي. الثامنه اتم ځل، ځکه اووه ځل چې دی په اوبو سره راغې، او اول ځل چې کوم تا خاوره واچوله دا اتم ځل، د اتم ځل شو. نو د اتم ځل چې جوړیږي دا د دې خاورې جوړیږي. د دې وجه نه مسلم په حدیث کې الفاظ داسې دي: اولاهن بالتراب، اول ځل ورسره خاوره د دې اوبو سره ګډه وډه کوي، مکس کوي، چې دا نجاست د دې سپي د دې خولې نه چې کوم راغلی دا بالکل صفا شي. خلاصه د حدیثه چې کله سپی په لوښي کې خوله ووهي، نو دغه لوښي کې چې اول څه شی وي دا به وغورځي، دا به واړي. ځکه د مسلم شریف په حدیث کې دی: فلیورقه، دا توی کا. نو دا لوښي اله پاکیږي. نبی علیه السلام فرمایي: طهور اناء احدکم، دا لوښي به هله پاکیږي چې اووه ځلې وینځئ. اول ځل چې کله تاسو اوبه په کې اچوئ په دې لوښي کې، دې سره خاوره واچوئ، سمې صفا کوي، او شپږ ځل ورسره نور، نو ټول اووه ځل شو. او دا د خاورې حساب چې ورسره جوړی نو ټول اته ځل شو. د حدیث نه یوه مسأله هغه دا ثابته شوه چې سپی نجس العین حیوان دی، نجس دی. د سپی جوټه نجسه ده، سپی په خپلم نجس دی. چې په یو ځای کې کیناستو هغه ځای صفا کول پکاري، ټول بدن هم نجس دی. مسلم شریف کې د میمونې رضی الله عنها حدیث دی چې ان النبی صلی الله علیه وسلم اخرج، نبی علیه الصلاه والسلام هغه وړوکې کوترۍ د کور نه ویستو، من بیته، ثم نضح مکانه بالماء، او بیا یې په کوم ځای کې چې دغه سپی دغه کوترۍ هغه پاتې شوې په هغې اوبه وراړولې، هغه ځای په اوبو باندې صفا کړو نبی علیه السلام. نو دې حدیث نه دا معلومه شوه چې سپی نجس او پلید حیوان دی، او د دې دا جوټه خوله چې په یو لوښي کې وي، په اتفاق د علماو سره دا جوټه ګنده ده. که دا امام ابن حجر رحمه الله لیکلی فتح الباری کې که دا سپی په خوله، دا سپی په لوښي کې جوټه وکي او خوله ووهي، اگر که څه شی خوراک ونه کی، اوبه ونسکي، خو اس هم چې دا ژبه تاو راتاو کی دا غټول ګنده کیږي. او دا قول دا راجح دی د علماو په نظ باندې چې د سپي جوټه دا ناپاکه ده، دا ګنده ده. او طریقه نبی علیه السلام بیان کړه په دې حدیث کې چې د دې صفایي به په کومه طریقه راځي: اول ځل د اوبو سره خاورې واچوه او دا لوښی پې وینځه، او باقی شپږ ځل بیا ښه صفایي په اوبو باندې وینځه. اووه ځل نبی علیه السلام فرمایي. عام خلک به وایي چې په یو ځل باندې خو لوښی صفا کیږي، خو نه، دا یو تعبدي حکم دی، عبادت. چې نبی علیه السلام یو څه ووایي په هغې کې دننه ډېر حکمتونه وي، موږ انسانان پرې ډېر پوهیږو یا پرې پوه نه شو، او بس په سر سترګو باندې هغه منل پکار دي. او وسنه د ساینسدانانو د تحقیق مطابقم یو انګریز په دې حدیث باندې سرچ کو، تحقیق کو، چې دا د دې مسلمانانو پیغمبر ولې داسې ویلي. اووه ځلې په اوبو باندې لوښی وینځو چې کله سپی په کې جوټه کړې وه، او بیا یې په دې ماشینونه، مایکروسافټ ماشینونه ورته ولګول، دوربینونه ورته ولګول، بیا هم په کې جراثیم،
خو چې کله په خاورو سره وینځو جراثیم پکې ختم شو، ایمان هم بیا داسې سینسدان یو راوړ، او هغوی بیا د تحقیق نه وروسته وویل وایي دا ځکه د سپي یو ګنده عادت او ګنده خوی هغه دا دی چې کله سپی ګندګي کوي نو دا خپله ژبه باندې ځان صفا کوي، نو په دې سپي کې دننه واړه واړه چینجي وي، عربي کې ورته دود وای دیدان، او دای دې ژبې ته رانقل کیږي، دې ژبه پسې نخلي. نو چې کله په یو لوښي کې دی جوټه کوي هغه دې لوښي ته ورغورځیږي، او په سترګو ښکاري نه، داسې د ذراتو برابر چینجي وي، او هغه ډیر ضرر رسوي دې پیپړو ته، دې پړپوسته انسان ته، زړه ته. نو نبی علیه الصلاة والسلام خبرې ټول هغه د وحي نه دي، الله ته خو پته ده چې داسې ده، وسنی سینس دا ثابته کړه چې دې کې څومره ګندګیانې دي. که سینس ثابته کړم نه وای، خو چې زموږ پیغمبر ویلي موږ ته په سر سترګو باندې قبول دي. نو په دې حدیث کې دغه مسئله بیان شوه چې د سپي جوټه دا بالکل ناپاکه ده، او دا معلومه شو چې سپی یو ګنده حیوان دی. سپی چې په کوم کور کې می هغه کور ته ملائک نه راځي، لا تدخل الملائکه بیتا، هغه کور ته ملائک د رحمت نه راځي چې په هغې کې سپی وي. صرف هغه د ښکار سپی چې دی، چې د ښکار دپاره څوکیدارۍ دپاره د څارو هغه ساتي، نو هغې اجازت شریعت هغه ورکړی دی. اوس دې سره ورته لکه دا پیشو چې دی، دا هم د دننه په دې کور کې تاویږي راتاویږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیشو باره کې بیا وویله، دا ابو قتاده رضی الله عنه حدیث دی، ابو داود نسائی ترمذی کې، چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال فی الهره انها ليست بنجس انما هي من الطوافین علیکم. دا پیشو چې دا د دې دا بدن ګنده نه دی، یو د پیشو غوښه ده، غوښه خو یې حرامه ده، هغې حلالول پیشو خوراک کول، پیشو چې دی ځان له د هغې نه غوښه پخول دا خو حرامه ده، یو د پیشو بدن دی. نو نبی علیه السلام وایي چې دا بدن یې نجس نه دی، بدن یې نجس نه دی، ځکه چې انما هي من الطوافین علیکم، دا تاسو سره ډیر په کور کې اوسیږي او ډیر تاویږي راتاویږي، د انسان ته لاس هم لګیږي، او پیشو کې عادت هم داری چې د انسان د خپو له راځي. نو پیشو بدن هغه پاک دی، او سپی چې دی هغه ګنده دی. سپی د هغې جوټم ګنده ده، او سپیم ګنده دی، دا بدن هم نجس دی. نو د دې نه دا معلومه شوه چې سپی په کوم لوښي کې خوله ووهي هغه اوبه ګنده کیږي. نو دلته مناسبت هم دا دی د دې اودس په مثالو کې، چې کومې اوبه هغې کې سپی خوله وهلې وي او لوښي کې پرتې وي دا اوبه، نو په هغې باندې اودس مه کوئ، هغه اوبه واړوئ، هغه لوښي وینځئ، نورې اوبه پکې واچوئ، په هغې باندې بیا انسان اودس وکي. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ټول د نبی علیه الصلاة والسلام په احادیثو باندې پوه کړي. آمین یا رب العالمین، وصلى الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.